ای زما افغانانو ورونو، راځئ چې انتخابات را روان دي. راځئ چې سره یو ځای یو لاسو، حق د انتخاب لرو او صلح را روانه ده. لاس یو کړئ، ګډون وکړئ ټاکنو کې. که غواړئ چې سولې راشي په دې وطن کې، ټاکنو کې زموږ ګټه ده، رای ورکول زموږ دنده ده. سندرې وایي ټاکنو ته، سوچ کوو ټاټوبې ته. رای ورکول زموږ حق دی، دا راتلونکي بیرغ دی. راځئ چې ګډون وکړو په سیالۍ کې، د سولې سندرې ووایو په هر کوڅې کې. سندره ده توره ده توریا لیا، سندرې وایه په سیالۍ کې بریا لیا. ځواب سیالي ده، ځای د یاغي ده، د هېواد ابادي ده، ګډون وکړه ازادي ده. ټاکنې ارامي ده، د راتلونکي روښنايي ده. ښه فکر ارزښتمن سرای قیمتي ده. ګډون په سیالۍ کې جایزې لري. آخر تاریخ د نوم لیکنې دیارلسم د سرواغه نوم ولیکئ زموږ ویبسایټ کې په www.sola.af